السلام علیکم ملګرو د کینیډا په ٹی 20 گلوبل لیگ کې ډیر د پاکستان او د افغانستان لوبغاړي واغستل شو د کینیډا ٹی 20 گلوبل لیگ د ڈراپنگ مکمل کې دوه بعد شپږو ټیمونو خپل سکواډ تیار کړی دی د کینیډا پر لیگ کې به پاکستان او د افغانستان کم لوبغاړي شامل وي او دا لیگ به کله شروع کیږي او بل طرف ته آی سی سی والا په لیگونو باندې پابندي لګوي چې دا ولی نو ټول معلومات تر لفه دی ویډیو کې در کوم ویډیو راست تر اخره پورې وګورئ او د نورو کرکټ مینوالو سره شیر کړئ د کینیډا پر لیگ کې به ټوټل شپږ ټیمونه حصہ اخلي چې دا لیگ به په 28 جولای باندې په کینیډا کې شروع کیږي د کینیډا لیگ پر یو لوبډاله کې به پاکستان افتخار چاچا شامل وي د افغانستان به کریم جنت شامل وي او پر اسکرین باندې تاسو را سکواډ کاری محمد حارس په هم په دې لوبډاله کې شامل وي یعنی په دې لوبډاله کې به دوه پاکستان او یو د افغانستان لوبغاړي شامل وي د دې دویم ټیم د سکواډ تاسو پر اسکرین باندې ښکاري چې پر دې سکواډ کې به صرف د پاکستان شعیب ملک او شانو ازدانی شامل وي په دې دریم ټیم کې به هم صرف د پاکستان درې لوبغاړي شامل وي اسامه امیر حسین تلت او عثمان خان دا هغه عثمان خان دی کوم چې په پاکستان سوپر لیگ پی ایس ایل کې تیز ترین سنچری وهلی و په شپږ دېرش بالو نومان دي سل رنزونه جوړ کړیو پر سلورم ټیم کې به شامل وي پاکستان وکټ کیپر بیټسمن محمد رضوان نوین الحق او نجیب الله زادران یعنی پاکستان په یو لوبغاړي شامل وي او د افغانستان په کې دوه لوبغاړي شامل وي د محمد رضوان او نوین الحق دلیل لوبډالې کوچ به عاقب جاوید وي د پاکستان او سریلانکا ټیسټ سیریز هم را روان دي نو کېدې چې محمد رضوان د کینیډا پر لیگ کې شریکت ونه کړي او که سرپراست مخور کړي نو کېدې چې سو میچونه فار محمد رضوان د کینیډا لیگ د فار لاړ شي پر پنځم ټیم کې به هم صرف د پاکستان دوه لوبغاړي شامل وي تاسو پر اسکرین باندې ښکاري عباس افریدی او محمد وسیم جونیئر چې د پاکستان یو ډیر خال راونډر دی چې تعلق یې د وزیرستان سره دی د کینیډا لیگ پر شپږم لوبډاله کې به شامل وي بوم بوم شاهد افریدی فضل حق پاروکی زمان خان عبدالله شفیق او سائم ایوب په دې لوبډاله کې به د پاکستان او د افغانستان پنځه مشهور لوبغاړي شامل وي نو دا کینیډا لیگ به په 28 جولای باندې شروع کیږي او په شلم اګست باندې به دا لیگ ختمیږي نو د کینیډا پر لیگ کې د پاکستان او د افغانستان دغه لوبغاړي اغستل شوی دی ما ایستاسو سره نمونه شیر کړو چې دا یو ډیر زبردست لیگ دی چې لوبغاړي په کې هم ډیر زیاتې روپۍ وګټي او کرکټ بورډونو ته به هم سنا څه فائدہ ورسی شاهد افریدی او شعیب ملک چې خپل هیواد د پاره 15 کال لوب کړی دا دادوانو لوبغاړي به هم تاسو سره کینیډا پر لیگ کې په نظر باندې راځي یو بل غټ خبر راغلی دی چې آی سی سی والا په لیگونو باندې پابندي لګوي چې دا ولې د دې وجه سده ملګرو نن سبا لیگ کرکټ ډیر زیات عام شوی چې تقریبا هر ملک هر هیواد خپل لیگ جوړ کړی دی او په دې لیگونو کې سوپر سټار لوبغاړي شریکت کوي چې ځنې لوبغاړي تر خپل وطن ډیر مهم میچونه پریدي او په دې لیگونو کې د روپو د ګټلو د فار شریکت کوي د جیسن روي په شان تکړه لوبغاړو چې کوم دی لیگ کرکټ له توجه ورکړه او د خپل ملک د خپل هیواد چې کوم مهم میچونه نو هغه پرې خو دو او د امریکای په لیگ کې ځان شامل کو دا سید و دریو نو لوبغاړو هم لیگ کرکټ له توجه ورکړه او د خپل وطن چې کوم مهم میچونه نو هغه پرې خو دو تر دې سره انټرنیشنل کرکټ ته ډیر زیات نقصان راسي نو دی باندې آی سی سی ډیر غټ اکشن اغستې دي نو آی سی سی والا د لیگون د فردا قانون جوړوي چې د شپږو زیات غیر ملکی کلاړیان به په دغه لیگونو کې ناغستل کیږي او کاخلی هم دغه باقاعده کرکټ بورډ او آی سی سی ته جرمانه ورکوي نو د آی سی سی د قانون بر لیگونو د فردا ډیر زیات مشکلات جوړ کینو بیا ورا لیگونو والا ډیر کم لوبغاړي د بهر ملکونو نه اخلي که تاسو افغانستان او د پاکستان د کرکټ مینه والی نو زمونږ یوټیوب چینل او فیس در سره فالو کړئ دا زمونږ نه نوی ویډیو ملاوي ګو په بلې ویډیو کې د الله په امان.